تو پاکستان کرکټ بورډ ویلی دی چې نیوزیلند کرکټ ټیم لخوا ورته د سکیورټي صورتحال په حواله اندیښنې مخې ته راغلي دي. دا کوم وروسته چې نیوزیلند په یو طرفه فیصله د پاکستان خلاف سیریز د ملتوي کولو فیصله کړې ده. پی سی بی لخوا جاری شوی بیان کې ویلې شوی دی چې پاکستان د ټولو ټیمونو لپاره فل پروپ سکیورټي انتظام کوي او نیوزیلند ټیم ته یې هم فل پروپ سکیورټي یقین دهاني ورکړې ده. دې لړ کې وزیر اعظم عمران خان د نیوزیلند د وزیر اعظم سره هم ټلیفوني رابطه کړې ده او هغه ته یقین دهانی ورکړی دا چې پاکستان کې ټولو ټیمونو ته سکیورټي ورکول شي او نیوزیلند ټیم سره راغلی اهلکار هم د سکیورټي نه مطمئن دي. پی سی بی لخوا جاری بیان کې ویل شوی دی چې په آخري وخت کې د نیوزیلند لخوا د سیریز منسوخ کولو په فیصله د کرکټ مینوالو ډیر خفه شوی دي. تاسو له دا وخت کې مهم خبر درکو. د پاکستان کرکټ بورډ ویلي دی چې نیوزیلند کرکټ ټیم لخوا ورته د سکیورټي صورتحال په حواله اندیښنې مخې ته راغلي دي. دا کوم وروسته چې نیوزیلند په یو طرفه فیصله کې د پاکستان خلاف د سیریز د ملتوي کولو فیصله کړې ده. پی سی بی لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی دی چې پاکستان د ټولو ټیمونو لپاره فل پروف سکیورټي انتظامات کوي او نیوزیلند ټیم ته یې هم د فل پروف سکیورټي یقین دهاني ورکړې ده. دې لړ کې وزیر اعظم عمران خان د نیوزیلند د وزیر اعظم سره هم ټلیفوني رابطه کړې ده او هغه ته یقین دهاني ورکړې ده چې پاکستان کې د ټولو ټیمونو ته سکیورټي ورکول شي او نیوزیلند ټیم سره راغلي اهلکار هم د سکیورټي نه مطمئن دي. پی سی بی لخوا جاری بیان کې ویل شوی دی چې په آخري وخت کې د نیوزیلند لخوا د سیریز منسوخ کولو په فیصله د کرکټ مینوال ډیر خپه شوی دی.